اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. درنو محصلینو خدای دې وکړي چې خوشحاله یاستئ، د کرونا د آفت څخه محفوظ یاستئ، ستاسو فامیل، ستاسو دوستان. زموږ نن درس دی د کرنیا ناروغۍ. کرنیا وایي څه ته؟ کرنیا د سترګې د پوښونو د جملې څخه د بیروني فیبرس لایر یو پر شپږمه برخه قدام طرف ته تشکیل کړی دی. دا کرنیا ده، دا بیرون هوا ده، دا اکیوس هیومر دی، دا چې ډبل والی ورکړی دی دا کرنیا دی. د کرنیا لاندې آیرس او پیپل ښکاري، نو په لحاظه دې ته عوام خلک د سترګې تور وایي. دا د فیبرس لایر محکمه برخه ده، د 5 برخو څخه جوړه شوې ده. د 5 بیروني برخې اپیتیلیل لایر دي چې د 5 نه تر 7 اپیتیلیل حجرات دي. امیکران سل دی، کولومنر اپیتیلیوم دي، داسې نور حجرات دي په دې کې شتون لري. دا په ټول بدن کې ډېر زیات زر جوړېدونکي اپیتیلیل ټیشوز دي. د دې نه لاندې برخه ده بومن ممبران. بومن ممبران چې دی اپیتیلیل لایر چې کله لاس شي بېرته خپله جوړېږي او دلته سکار نه ورکوي. دا یې خاص ځانګړی صفت دی. بومن ممبران ډېره نرۍ برخه ده، محکمه ده، نه پرېږدي چې میکروب په اسانۍ سره سټروما ته تیر شي. بله برخه چې د کرنیا غټ حجم تشکیلوي هغه سټروما ده. سټروما د سترګې تقریبا د کرنیا 90% زیات د 90% حجم تشکیلوي. او دلته بله برخه چې دا ډیسمن ممبران دي. د دې 5 لایرو څخه ډېر زیات الاستیکیت او محکمیت لرونکي طبقه همدا ده. لاندنۍ برخه چې د یو لایر انډوټیلیم حجرات څخه جوړ شوی ده انډوټیلیم لایر دی. د انډوټیلیم لایر دی. د کرنیا وظیفه، کرنیا یو خدای دی چې دا سترګه ده محافظت کوي، نه پرېږدي چې د بیرون نه صدمات داخل د سترګې ته دغه شي وارد شي. او دویم مهمه خبره ټولو کې دا ده چې سترګې ته ریفریکټډ پاور برابروي. یوه سترګه 80 ډایوپټره قوې ته ضرورت لري تر څو راغلي وړانګې په ریټینا باندې فوکس کړي. د دې 80 وړانګو څخه د دې 80 ډایوپټره قوت څخه د 43 څخه تر 45 ډایوپټره دا کرنیا تشکیلوي. د کرنیا تعصیب د ټریجیمنل نرو اپتلمیک ډیویژن په واسطه باندې دا تعصیب شوې ده. ولې دا کرنیا چې د شفافه ده؟ څه لامل دی چې کرنیا شفافه ده؟ 3 مهم فاکتورونه دي. اول ډیهایډریشن دی. د اوبو مقدار په دې کې ډېر زیات دی، ځکه چې په انډوټیلیم حجراتو کې د پوتاشیم سودیم پوتاشیم پمپ شتون له امله دې کې رګونه نشته دي او د دې لاملاګانې په منظم ډول سره شتون لري. د کرنیا تغذیه، نیوټریشن اف کرنیا، د 3 ډولونو نه خپل تغذیه کوي. اول دا چې لاندنۍ برخې نه اکیوس هیومر نه خپل تغذیه کوي، بیروني برخې نه د هوا نه دا خپل تغذیه کوي، او د لیمبل ایریا څخه د رګونو په واسطه باندې سیمي پرمیبیلیټي په واسطه باندې دا راځي او تغذیه کیږي. د کرنیا حفاظت په کومو لاملونو باندې ولاړ دی؟ اول د اوښکو فلم چې د آیلډ په واسطه باندې په منظم ډول باندې دا کله چې سترګې زیرمې بندېږي زوړ ټیر فلم له منځه ځي، نوی ټیر فلم جوړېږي. ټیر فلم کې د لیزوزیمو، بetalysinو، lactoferrinو دا د په شانته موادو شتون په واسطه باندې دا کېږي. کرنیل اپیتیلیوم په منظم ډول باندې دا لاسیس کېږي، نوی دغه اپیتیلیوم حجرات جوړېږي او نارمل فلورا شتون چې دا خپله هم د بکتریا او د ځینې بکتریاګانو د مخنیوي سبب ګرځي. درنو محصلینو، غواړم چې تاسو سره ستاسو د سیلابس مطابق په دې کرنیا سیلابس کې 5 غټو ناروغیو باندې خبره وکړو: keratitis, degeneration of cornea, ectasis of cornea, congenital anomaly of cornea باندې خبرې. دا خبره واضح کوم لپاره دی چې کرنیا ډېر غټ مبحث دی
او کړي مې چې ټول ناروغۍ مو دربر نیولې وي په مشترک ډول باندې دا ټول اعراض علایم کمپلیکیشن ټریټمنټ انویسټیګیشن په اول کې په تفصیل سره به ویو وروسته چې کومې ناروغۍ راځي هلته فقط نمونه اخلو. راځو کراتایټس یا د کارنیا ټپ د کارنیا زخم دور څلورو لاملونو له وجې منځ کېږي. عوامو ته چې مونږ کله ویو کله مریض راشي ورته چې ستا د سترګې کارنیا ټپ کړی دی زخم کړی دی هغه وایي دا خود نه یې ما لګېدلی نه په لرګي لګېدلی ما نه په چاقو لګېدلی ما نه په بل شي لګېدلی څنګه ټپ وکړو دا وایي کارنیل ټپ څه ته ویل کېږي د کارنیا د اپیتیلل او د دې د محتویاتو د کنټینیوټي له منځه تګ یا دوامخ له منځه تګ ته کراتایټس ویل کېږي. ګوره بکټریا په واسطه باندې لاړو کو وایرس په واسطه باندې لاړو کو فنګس په واسطه باندې لاړو کو میکانیکی شکل باندې لاړو په لحاظه په دریو ډول باندې په څلور ډول باندې پیدا کی بکټیریل کراتایټس فنګل کراتایټس وایرل کراتایټس کیمیکل کراتایټس وبخښئ د دې فاکټورونه چې دي دا لاملونه د دریو مهمو لارو نه منځته راځي. بیرون له خوا نه راغی او سترګې په افت اخته کړه په وینه کې موجود راغی او سترګې کارنیا په افت اخته کړه په سترګې کې موجود کنجکټیوایټس او ډاکروسیسټایټس او بلیفورایټس او ټراکیسس دا سټونې درلودو راغی او کارنیا په افت اخته کړه اگزاجنس انډاجنس او کولپس دا ټپ واقع شو زخم واقع شو د زخم د واقع کېدلو تر جوړېدلو پورې درې مرحلې لري. بکټریا راغله ټوکسین او دی راغلو اپیتیلیل له منځه ویوړو بومن یې خراب کړو او ټوکسین یې مخکې روان دی لیزیز کوي دې ته پروګرسیو سټیج اف د کورنیل السر ویل کېږي. بدن ډیفنس میکانیزم راغی ټوکسین او بکټریا مخې ونیوله نور نه پرېږدي چې مخکې راشي لاړ شي دې ته وایي ریګریشن سټیج هیلینګ سټیج بکټریا هم ختم شو ټوکسین هم ختم شو فیبروبلاس راځي او فیبروسیس کوي دا هیلینګ سټیج دی چې په نتیجه کې سترګه ګل پیدا کوي. دوه اصطلاحګانې ډېرې استعمالیږي یو ګل دی چې هغې ته کرنیل سکار وایي یو پرده ده چې د لینز اوپیسټي ته پرده ویل کېږي. په سترګه باندې کومنځل بکتریاګانې ډېرې زیاتې شتون لري. دا هر بکتریا د دې سبب نه ګرځېږي چې دا انټیک د اپیتیلیل انټیک وشکوي او ټپ جوړ کړي. فقط څلور بکتریاګانې داسې دي چې هغه دې وړتیا لري چې کارنیا اپیتیل تخریب کړي او سبب د ټپ شي سبب د السر شي. لیسیریا ګونوریا ډیپثیریا هیموفیلس ایجپټس او لیسټیریا شو. د سترګې د ټپ لپاره پریډسپازینګ فاکټورونه څه دي ولې کارنیل ټپ ورکوي نو دا په دوه ډوله باندې څېړو. یو اوکولر پریډسپازینګ فاکټور دی یو سیستمیک شکل باندې پریډسپازینګ فاکټور دی. اوکولر پریډسپازینګ فاکټور کومه سترګه چې دا توکي ولري دا دې ته وړ ده چې کارنیل السر وکړي. که څوک په دوامدار ډول باندې د درد خاطره انستیتیک توکي استعمالوي یا ایمونو سپریسیو ډرګ سټیراید استعمالوي دوامدار ډول باندې وایرل انفیکشن وکړو سترګه دومره نه وي پس هغې نه بکټیریل فنګل دپاره سبب ګرځي خپله دا وایرس هم خپله ټپ سبب ګرځي. ټراکیسز ولري انټروپین ولري eyelid position abnormality abnormality چې وي په eyelid کې سبب د دې ګرځي چې د کارنیل السر ورکړي. ډاکروسیسټایټس شو د دې سبب ګرځي چې د کارنیا زخم ورکړي. سیستمیک کومې ناروغي دي چې دا د دې سبب ګرځي چې کارنیل السر لپاره زمینه برابر کړي. اول مال نیوټریشن ویټامین ا ډیفیشنسي وي او ویټامینوسز وي نور خبره وي او ویټامین پروټینیمیا وي ډایبټس میلیټس ولري واسکولاجن واسکولار ډیزیز ولري کرونیک الکوهولیزم ولري ایډز وي ډیبلیټیټډ وي نقاهت تیر کړی وي دا ټول د دې سبب ګرځي چې د کارنیا السر یا د کارنیا ټپ ورکړي. سیستمیک شکل باندې
دا ناروغي همیشه دا انسان دې ته مجبوروي چې د انسان سترګه د دې لپاره مساعدت کوي چې په کارنیل السر باندې سیمپټوم اف کارنیل السر کوم اعراض به ورکوي د دید کمښت د دید کمښت دې پورې ارتباط لري چې دا ټپ کم ځای کې موجود دی خو په مرکز کې ډېر به دید کم کړی وي خو په اطرافو کې کم د سترګې اوبه دلته به لکریمیشن ایپوپوریا به نه وي فوتوفوبیا به ولري بلیفرسپازم به ولري درد به موجود وي او د اجنبي جسم احساس به موجود وي مریض به نارام وي او دلته به ډسچارج لري دا پورلنټ موکو پورلنټ ډسچارج به موجود وي کومې نښې به موږ وینو کوم ساین به موجود وي د دید مخکې مې ویله که چېرته په مرکز کې وي السر دید به زیات کم شوي وي په اطرافو کې وي دید به په کم اندازه باندې کم شوي وي آیلټ به پړسېدلي وي ناروغ بلیفرسپازم لري او سیلري کنجشن به لري د سیلري کنجشن د لیمبا سیریا کې د کنجشن سیلري کنجشن دی او کارنیا به پړسېدلي هایپوپایم او هزینس به لیدل کېږي لکه دلته دې زخم کې ښکاري کوم اختلاطات کېدلی شي ګوره د دې کارنیل ټپ له وجې نه آیرایټس ورکوي سیکنډري انټراوکولر هایپرټنشن یعنې ګلاکوما ورکوي ډیسیمنټوسیل یا کراتوسیل ورکوي ډیسیمنټوسیل څه ته ویل کېږي کله چې د سترګې ټپ اپیتیلم د منځه لاړ شي باون هم د منځه لاړ شي او سټروما هم د منځه لاړ شي دلته یو قوي پوښ دی الاستیکیټي زیات دی مخکې مو ذکر کړه دې ته ډیسیمن ممبران وایي دا د داخلي فشار له وجې نه بیرون خواته بولج کوي او دا ته ډیسیمنټوسیل یا کراتوسیل په نام سره دی کارنیا چې ده سکار ورکوي زخم جوړ شو سکار ورکوي سکار دا اوپیسټي ده چې دا د سترګې ګول دی په درې ډولو باندې پیدا کېږي نیبولا میکولا لیکوم نیبولا څه ته وایي چې په خفیف اندازه باندې سکار موجود وي ډېر نه وي موږ کولی شو چې لاندې د سترګې ټول غړي ووینو میکولا په مرکز کې په لوګونه کې چې غلظت زیات وي خو د ایسی سټرکچر موږ وینو خو په سختۍ سره وینو لیکوما چې ټوله کارنیای کثیفه شوي او سپینه ګرځوي کراتیټس د کارنیا د خپل نارمل هغه ټون چې لري د هغه نه نرمه شوي ساینیک ګورئ آیرس دی کله چې آیرس یا یولټرک مخې خواته ونښلي انټیریور ساینیک شاته لینس سره ونښلي پوسټیریور ساینیک وایي دې ته ساینیک ویل کېږي فیسچولا کارنیل فیسچولا سوری وشو د کارنیا کې سوری وشو د دې ځای نه اوبه وځي دا فیسچولا ورکوي ته وایي کارنیل فیسچولا کټرک ورکوي سټافیلوما ورکوي لینس سبلوکسیشن ورکوي لین مکمل د مینه خپل ځای نه ډسلوکیټ کېږي انټراوکولر هیموریج ورکوي پانوپتلمیتس انډوپتلمیتس د دې سبب ګرځېږي چې سترګه په دې افت باندې اخته شي راځو په متحد ډول باندې د کارنیل السر ټریټمنټ باندې خبرې کوو او دا په دوه برخو باندې وشو یو د کارنیل السر ټریټمنټ دی یو د نان هیلینګ کارنیل السر ټریټمنټ دی یو ټریټمنټ اف د کمپلیکیشن اف د کارنیل السر باندې خبرې کوم زه غواړم چې کارنیا د افاتو مریضان زیات دي لږ تفصیل باندې د هغې په تداوي باندې خبرې وکړم لوکل ټریټمنټ دا مونږ ګول چې دی د دې ټریټمنټ چې لوکل مونږ کوو دی بیس باندې کوو د انفیکشن کنټرول دی انفیکشن کنټرول لپاره مونږ درې بیسو باندې خبره کوو اول خو ګورو چې دا کوم زخم دی وایرل دی بکټریل دی میکانیکل دی یو دویم بیس اف کلینیکل دغه باندې مونږ وکړو ججمنټ باندې وکړو دویم سمیر اخلو زو بنزا سټینینګ کوو چې دا کوم نوع بکټریا ده چې مونږ دې ته وستادوي شروع کوو او بل اخلو کلچر ته لیکو تر څو د کلچر انټي بایوګرام سنسټیویټي ټیسټ ولوکو تر څو دا ټاکلې بکټریا نمونه پیدا اول وشو د کنټرول د انفیکشن لپاره انټي بایوټیک ورکوو انټي بایوټیک په دوه ډوله باندې یو لوکل باندې ورکوو سیستمیک شکل باندې ورکوو لوکلی د ډراپ په شکل باندې ورکوو
خو چې د ضرورت د سب کنجکټیول هم پرنټل شکل باندې ورکوو یا ټاپو یا براډ سپیکټرم انټي بایوټیک ورکوو د شپې د خوا نه ملهم ورکوو ماکسوفلکزاسین ښه خبردار چې امینوګلیکاساید هم ورسره یوځای شي لکه ټوبرمایسین هر ساعت یوه څاڅکی اچول غواړي د شپې د خوا نه ټیټراسیکشن شو پولیفاکس ملهم شو یا روسیپو ملهم شو سترګې د استراحت دپاره اټروپین ورکوو اټروپین 3 فایدې لري انټي کولونرجیک دي لکه خفیفه نظم درد کموي وازو ډایلیټیشن کوي هغه تعصب شوي ساحې ته وینه ډېر رسېږي او بل را چې پارالایسس کوي سایني کې نه مخه نیسي کاټرایزیشن کوو ځکه چې زخم ډېر زیات خچن دی نو په هغه وخت کې دلته دا چې زخم ډېر خچن وي نو څنګه کېږي ډیبریډمنټ کوو دغه پاکو او صبر کوو مریض لپاره ګرم ټکور توصیه کوو د رڼا څخه د مخنیوي لپاره ورته توره عینکې دا کوو او نیوټریشن ډېر مهم دی چې نیوټریشن د دې سپورټ وشي چې دا خو ویټامین ا ډیفیشنسي بل شی خو نشته دی سیستمیک شکل باندې انټي بایوټیک ورکوو لکه مخکې مې ذکر وکړو انالجیزیک ورکوو او سپورټیو ټریټمنټ ورکوو د چونکې دلته سیکنډري انټراوکولر هایپرټنشن ورکوي د هغې د کنټرول لپاره اسیټوزلیماټ ورکوو نان هیلینګ کرنیل السر دپاره مونږ فکر کوو چې ولې دا زمونږه درملنه د دې دپاره مؤثره نه ده مونږ باید سترګه مریض راوغواړو بیا د سر نه وګورو چې د دې تر څنګ باید بل لامل وګورو چې مونږ مثلا یو لوښي کې مونږ اوبه اچو او نه ډکېږي لاندې سوری دی نو د دې لپاره باید لوکلي وګورو چې ټراکیازس خون لري کرونیک ډاکروسیسټایټس هم لري ایکسپوژر کراتایټس خو نشته دی جنرالي دې وګورو ویټامین ا ډیفیشنسي ډایبیټس میلیټس مالنیوټریشن ایډز دا خو نه لري خو چې ته وی دې کنټرول کول غواړي دا هو زمونږ نننی درس او دومره بس د لپاره اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.